رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن رحمن. السلام عليكم ملګرو یو زری بیا مو یا زما کلی کوټ لیکلام فیس بک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو په دې موکا باندې چې کوم دی مو یا جامع مسجد محله ترکان خیل کوټ لیکلام سره موجود یو او موته دی مسجد دی پورا چې کوم دی کودین دی پورا دی کارپیټ دی پورا سر ډونیشن دی برمنګم نه چې کوم دی یو دی محله نه مؤخیل یو بنې دا او هغه سره چې کوم دی نورو فیملی هم ورسره مدد کړه آ چې کوم دی موته راغله تقریبا 48000 روپۍ دی 48000 آب چې کوم دی نو زه دلته کې مسجد والا ته والا کوم انتظامیه والا ته موږ سره اوس یو کمپلیټ ویډیو وګورې د خیر حاجی بس دغه دی مو یننه محله ترکان خیل کې چې کوم مسجد دی هغې ته مو انټرویو وشوله او انشاءالله دې کې چې کوم ضروریات دی ته په کور دی دې مسجد دی پوره څه ضروریات وي نو آب انشاءالله مو تاسو ته چې کوم دی ریکارډینګ پکې کوو دا چې کوم دی موږ سره په دې موکا چې کوم دی دا مدین ما چې کوم دی سره دی او د ته چې کوم دی دا زیموره ده لکه مثال د مسجد کې دی انتظامیه والله دی او د د کارپیټ چې کوم دی نو صحیح دی بس دا کارپیټ ته جی او دې کې چې کوم دی نو دی دا یې چې کني مو یې دا خراب شوی دی نو مو یې بدلو نو انشاءالله موږ ته چې کوم 48000 روپۍ راغلي اب زه مدین ما ته وله کوم او د خیر سره دې مسجد دی پوره به چې کوم دی نو بیا دی د کارپیټ او د کولین بندوباست کوي د خیر سره نور په کیسه ضرورت دی ویلې چې موتا اس پیری وجې دي کې رنگ روغن کوونه دا رنگ کوونه دا پینټ بس په چات نه ګړې خو نه خوله میره مور نشو اخر به سیرو به هم جوړ کو ها بس نور خو جمعه کې نشته ایران کور خو خېږي پاتې بس ها ایران کور نو ای کی ته سره کا ضرورت شته دې او په څو مشتاقي ځکه ضرورت شته چې نیمه شته او نیمه نشته ها نو سومره پورې اندازه ته نه غیبه دې سومره خرچه راځي په دې ټول جمعه باندې رنگ باندې ټول باندې ډېر درې په یو نیم لګ لاټ کړی هغه څه کړی دا یو نیم لګ او کړی دا نیم ګورو سوري نیم پوس پوتې دې په څو خورې پوتې دې راي په موږ رنگ باندې کوونه را ټول ځوونه دا باز دمه نه نور کور په خیر سره نشته ها ها بس ان شاء الله خیر دو ویډیو چې سو ګوره نو که سو دا سلام کوم مسافر ته چې کو انجات کې یاره ته خدای ژوندۍ لري امين او مجتمعات دغه غي لګي راغي دو 48000 روپۍ دا باندې مدوش مره توش مره 48000 روپۍ مره د بطریا دی مسجد کې نه نجی کوم 4 48 حاجی دو چې چا موته 48000 روپۍ راستوري وي د مسجد دی پورا په محله ترکن خیل کوټلی کلان کې کارپیټ او د کولین ضرورت او چې کوم د مدین متا ولا کې ان شاء الله مدین مبدې ته چې کوم د کارپیټ او د کولین بندوباس کوي او دې اپیل دا دی چې یره مزید مشتا په دې کې رنگ روغن کوونه دا او په یی کې د سره لکه پیسې فند کمه کوي نو که څوک بیا میسول اغا کوي مدد کوونه غوړي نو ته په خپل نمبر وای دی ته مو څنګه نمبر زغان پټه سره ایم ها پاته ته نه لګي تو څنګه نمبر سره نمبر کې دی مدین ما نمبر کا سره وی وای بګي 0306 55 77 0 9 2 3 دغه نمبر دی د سره پکې کانټاکټ کولای شي او کسو کې د سره نشي کوي موږ سره به شي روبیتا کول شي خاجی بازار ډیجیټل کلاک باندې د مسجد دی پورا د مو یو چې کوم نه وخه سره په پښور کې تقریبا په 14000 کې باندې او دو په شاکوټ پایان کې مسجد مدنی یا غي تنظیم یا غي خلګو مو یو ته ریکوست کړو نو په هغه ریکوست باندې چې کوم نه ده هغه وشو د غړې مورته وخه سره ان شاء الله دا په مسجد کې لاګي
بازدار تا سپیش ریجی کم ده نروینا امو یو بنی دام ریجی کم ده دو دونیت کلا اصلا پا تیغی بنی دام تا دیدی را ضرور گیجی دی اللہ کور دی پورا دی ڈیجیٹل گاڑی بندی باسی ہو کو انشاءاللہ دا غده از بدی گیجی کم ده دو سیٹنگ کئی تاستا پا کمو یا دو کمپلیٹ ویڈیو کو خاجی دیگه در مسجد دی پورا جکنم دیگه در قدر آن خستا ستی چود هزار قیمت کتل ایشو خاجی دو پا دلیارا که چکم دین دو دی شاکوت پایان که دو مین مسجد چکم دین دو ده او دیتا موی دو گره را اولی دو باز موی دیتا وارا که دیتا را حاجی بس دغه مو یا شاکوټ پایان کې چې کوم جامع مسجد مدنی دی هغه ته دغه را ورسیدو او دې مسجد دی پورې چې کوم دی غړې ضرورت دی ډیجیټل نو دې ریکوست کړه او هغه ریکوست چې کوم دی مو یا په ناروې کې یو بنادم یو رشتہ دار هغه چې کوم دی دا اوله مو ته راکله او مو یا ورته چې کوم دی غړې بندوباس وکړو الله دې قبول او منظور کړي او بل هغه د دعو ریکوست هم کړی انشاءالله مولانا صاحب ورته لکه دوام کوي او انشاءالله جی دوی ریموټ دی ها دوی ریموټ دی الله دې ورته صحت ورکړي آمین جی او الله پاک دې په مال او حال او په بچو برکتونه کړي آمین آمین او الله دې ټول ایمان نصیب آمین آمین او بازو غړی د جی دی مسجد ته مو یا د غړی راوړ سوال د ډیجیټل له بجلی سره دا تعلق ساتي او دا چې کوم دی د زرا سیدم شې ما چې ټوټل په دې باندې چې څومره خرچه راول دا تقریبا 14000 روپے کې دا ډیجیټل دا غړی و شوې د نمخ کې مو یا په نیو برلاسې کې چې کوم دی کوم مسجد او مدرسې دا غی ته د دې غړی بندوباس کړي اوس دا په شاکوټ پایان مسجد کې دا چې کوم دی مو یا لکه نیکم کې چې نثار احمد خان اوا کنه ناروې کې دی هغه لږ بیمار دی نو هغې ته چې کوم دی سپیشلي مولانا صاحب به پکې دوام وکړي ښه اوس هم کې سبا ته دعاوته کله ولاله یا ټولې فیملی ته دی خیر او برکت په دنیا او آخرت ورسې آمين الله په مول حال کې برکتونه واچي آمين الله دې عمر خواندان کې آمين الله عزتمن او قدردان کې آمين الله العالمین ته ور باندې خپل خصوصي رحم وکړي آمين صحت کامله یې نصیب کړي آمين دې هر قسم دې شر نه دې فتنو نه مصیبتونو نه دې تکلیفونو نه دې غمونو نه دې رنجونو بیماری آفتونو نه پروردگار محفوظ وساتي آمين اولوی الله دې اسرا او نگهبان شي آمين الله دې د اخلاص او د صدقه په خپل در کې قبول او آمين ثم آمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك جزاك الله خير قبول کړي آمين آمين جزاك الله بس الحمد لله زي دي جمعات خادم ما مونو مختارسين ده او بس دو كم ملګری چې پدې کې کم اخلاص وکړل دي دا قبول کې پاره دونه الله په کورو ولي ولا دې پدې دونه ته خوشحالي ورکي بس مشته ته دو کم ملګری چې اخلاص کړو دو مشته نه لوش ولا او دا څه به ان شاء الله نور هم تاثیر کسم نه تړي موږ کو مونو مختارسين ده موږ جمعات کم مولانا صاحب عبد الصادق صاحب دې زو سدين کده دې شو کوټه دې غټ جمعات مشر هم دادا بس الله دې مشور ته ضرور کې ولا دې مشته دغه مخ کې بوز ولا دې مشته دې امين ټول مسافرون ته ټول مسافر ته الله دې ټول مسافر کړم یو جزاك الله دې زه دې بیا ویزټ کړه دې په کندو کې چې کوم زیره تعمیر مسجد جمعه جوړی جی هغه ته یو ځل بیا راغلی او موږ ته جګوم نه نو سکاسونو د مسجد د پورا ډونیشن راستول ده او او ډونیشن به جګوم نه مو یا د مسجد چې کومه تنظیم یا هغه ته به ولا کو مو سره اوس یو کمپلیټ ویډیو ګوره د خیر سره مسجد ته نه نه ورسو دي خیر سره او تاسو ته پکې شو چې اوسه پوری سومره پروګرس سومره کار پکې شوی ده لکه اوبم تاسو ته شی وي د نه مخکې مو یو ویزټ لکه کړی ده خیر دی وی لگے لگا السلام علیکم ارے جی بس دو مسجد لگے رہ جی کور پکی ان شاء اللہ سمیلا سے بوس روشی بیا بغے تو ڈونیشن ہو لگو السلام علیکم سنی چلے خیر سی
بس دغه د جی مسجد کې دا کار لګیا دی، کسان لګیا دي او سمیلا هم دلته کې ویلاړ دی. انشاءالله موږ به چې کوم د هغې ته چې کوم ریسنټلی موږ ته نور کوم ډونیشن راغلی یا به د خیره سره زه دی ته وله کوم او بس کوشش وکړې څوکم چې مدد کوونه غواړي دا چې کوم دی زیر تعمیر دغه مسجد کې کار لګیا دی. انشاءالله دې نه مخکې چې تاسو کوم ډونیشن راغلی دی نو عامو یې دی ته لکه دې ته رسولی دی او دې ته مو وله کړی دی. اوس دې نه دي د چار دیوارې پکې اوچتې شوې دي. مخکې ویډیو کې چې موږ کوم ریکارډنګ کړی او هغه تر دې کړکۍ لیوله پورې چې کوم دی نو کار پکې شوی. اوس الحمدلله دغه دی روشندان تقریبا لنټر لیوله پورې کار شوی دی ګیر چاپېره دا ټولو. نو د خیره سره تاسو چې څومره ډونیشن وي د مسجد د پوره مو یې چې کوم دی چې څنګه موږ ته میلاو شي نو موږ یې دی ته رسوو. او دا په کنډو کې دا زیر تعمیر مسجد دی لګیا دی کور پکې. انشاءالله دې ته د مټیریل ضرورت دی. که څوک د کیش په شکل کې مدد کوونه غواړي نو د سمیع الله کانټیکټ نمبر یې او دې سره چې کومه بل مما دی نو هغې هم ټیلیفون نمبر دي په سکرین باندې به چې کوم دی ویډیو شروع کېدو نه مخکې به تاسو لکه کتلی به مو وي نو د خیره سره دې سره پکې دی رابطه کولی شي. دا چې کوم مخکې زوړ مسجد دی جومات دی نو دغه زوړ مسجد او جومات به دی لکه شهید کوي او دا به چې کوم دی نو دې ځای ته راراسي. دا چې څنګه د استادان لګیا دي نو په دغه ځای کې به دی لکه چې کوم دی نو دېته لکه اکسټینشن بي کېږي ستریږي به ده او لاندې پکې چې کوم دی نو بیسمنټ ته خونه هم پکې جوړه ده. ها بس دغه دی سمیع الله ورور ما سره ویلاړ دی او انشاءالله تاسو چې کوم ډونیشن ما ته راغلی هغه به زه دې ته وله کوم. په هغې کې پیله چې کوم دی نو تقریبا څه 30,000 روپۍ دي په کیسونې راغلي دي. دا ما ته دلته کې چې کوم دی هغه راکړي دي لیکه تلیمه راکړي وایي لیکه تلیمه چې کومه فیملي ده هلته کې برمنګم کې اسروار مدې فیملي په محله نه مورخیل یا هغې چې کومه برمنګم کې فیملي ده 30,000 روپۍ دی ته ما دغه دی وله کې سمیع الله ورور ته انشاءالله دغه دی شمارې. نو الله پاک دې هغې ماما ته روغ صحت ورکړي. د دوا ریکوست یې کړی دی بیمار دی او الله پاک دې هغې فیملۍ ته چې کوم دی د هغې اجر ورکړي. سمیع الله دا چې کوم دی مو یې کړي یو بنېدم تاسو ته لکه د مسجد دپاره رسولي دا 50 pounds ویت 500 rupees 50 pounds ورسره پاکستانې او بالکل 50 pounds ورسره 500 rupees پاکستانې دا مې هم دته وله کې او دې کې سمیع الله دا وله دې کې 20 pounds چې کوم دی دې کې دې نه راوله نو بس دا به تاسو ته لکه دې 20 pounds چې کوم دی نو دا ابل رې زه پېښور ته لاړم ما مودې کړي وي 4,020 نو بس دا تاته ما وله کړو د مسجد د کور دپاره دي سپیشلي چې کوم امام صاحب وي په دې مسجد کې نو سپیشلي دې فیملیو ته دا څوک چې په دې کې مدد کوي هغو ته یې ورده لکه دوا ورته کوي. انشاءالله موږ خو هر چا دپاره دا هغه ده چې لکه هر یو مین مسلمان چې څومره دی هغې ته د الله صحت ورکړي چې چا څه مشکلات وي الله تعالی دې ورته مشکلات اسان کړي ختم دي کړي بلکې آمین. بله خبره چې کوم لکه موجوده بیماران دي الله تعالی دې هغې ته صحت کامله جلاوی امین جی الله تعالی متصحت وي کی مشکلات اسون کی موږ ټول د بوجو جماعت د کور روان دي دي کی خیر سمره موږ نه غاچ کی نو دا و خو شه بده دوغونو کی بده کی یو څه تو خیر سره الله تعالی دي ټول مشکلات اسون کی او صحت دي ارشدی تعالی تعالی وي کی بهش مرای امین. جزاک الله جی په تو چې ډونیشن مو ولا کو دي خیر سره او کوشش وکړي چې د مسجد کې چې ګم نه نورم کو سو کی سا خستنه غوړي خپل ډونیشن خپل فندونه یا د کیش په شکل کې یا د میټیریل په شکل کې خو میټیریل نمخ کې چې کوم دی سمیلو چې کوم ټلیفون نمبر د پدې سکرین باندې ورکوم پای سر روبیتا کوي میټیریل نمخ کې لکه موږ سر روبیتا څنګه کوي چې موږ اگر یو شګی ټرک اورډر کلو کنه نو بیا موږ خپل ټرک نو ورغل چې چا ایکسټرا بل راوسته بولو نو دوه ټرک شګه به موږ ترول نو اوس دوه ټرک موږ به پورا فیلو لگا د لکه لاګي دا نه چې کړي نه لګي کنه لګي موږ ته خو چې سکو لکه مټیریل سره سره اورډر کوي کنه بشکا مټیریل شکل کې یو کیسه خبره نه خو اول موږ ته چیرې څه شي ضرورت ده چې موږ هغه روډو کنه نو موږ به دوی چیرې اوس مثال شګه لګي یا کرش لګي یا سیمنٹ لګي یا غا لګي کنه
بیا بو تاسو موږ وی وی پوه شئ نو تاسو ډېر کړه دا لکه روان کوم اول موږ پیه وی چې موږ دی یو صحیح دی صحیح دی بس د خیر سره تاسو چې کومه دا ته مو دیتا ولا کو ان شاء الله اوس به موږ په دې دما او د نوې کلیپ سره بیا زیری دې خیر سره راغې پوری الله حافظ والله پامون صدري قرآن يملا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن.